ټول د ځوانه د علي دواړه د پټه پلټې په واړه وې خواړه پته نه لګي چې دا خلک چرته تللي دي ګوډه چې باندې څو تیس ګډه خپل بلغاري ژوند ورو کړی دی یار. ګلولو سلور کسان سلور ګلونه او یو یو ګل رولې زما د زړه د پاره بس اوس یار کې دوکې د منوشه 5 3 منټه پاتې ګایز دغه یو ګل درې کسان نور درې کسان نور درې کسان درې کسان مینا درې ګلونه دی په 15 کې نه مزه درې کسان دو کسان نور دو کسان نور دو کسان نور یو کس یو کس یو کس یو کس بل یو کس بل یو کس یو کس یو کس یو کس ته ګلونه نه راوړې یو کس یو کس ګل دی یو ګل دی یو بل شټ او یس ثانک یو جانانا ما ته ګلونه شو په اخر کې چکاوله ما مرولې ګل مرولې چې سټم نه ګل غوړ ما کټم ګل نه روړې پنیشمنت پسو دے پنیشمنت پتین کې اوکے ګایز ډبل دې دوستا ډبل ټیپ تیس کې ډبل ټیپ د دې نه تیس کې څه خاموش نه ست کنه دا دا مې مې خپل نه سو باسي ډبل ټیپ فول تیس کې ګایز ټول ډبل ټیپ تیس کې ټول خاموش ته بس نه خپل نه باسي زما سره د ټول لور خونی زما خو سو خور خونی مرګره نو مرګره اوسا ماړه پارام کې نه ډیر ټاری کې ما سي ما کم ډیر ټاری کې ما اه وګړه دې جوړ شي وي ډبل د چا چا ګړې ته سره شي تا جګړې تړ شي وي ستا بشي فزول مټاري کې ما سره تم فزول مټاري کې پزل ټری کې ما سره تم اسی پزل لګي زه پزل نیم لګیا اسی لګیا چې ټنګ ټنګ کې ګایز ډبل دنه لاړو ډبل دنه لاړو ډبل دنه لاړو ډبل دنه لاړو پلې دې کی درته کنه ډبل ټیپ فل تیس کې جګړه ته موډه چولی دې را خلک پمینه خبر کی ما سره جګړې کی جنگ ایسا اسی رات گوار اس پا میدر تو سویلی گوار بیا پا جڑای زنیم پا جڑا کی گم ایسا ہے ماتا وایا دین اکر دا کھلے دی بندے کا چی ماو گوٹا لیا کنا مرچ کی در باندے خورم یاد ساتا گوار خواہ چیلنج ملے گا وکو میں گوٹا لیا دوا گیا با ماتے اگیا را کنا تا سر اگیش تی جی ولی نشتا ما سور تاوی وکریٹا رو پنچ کے دلے یو گیا ماتوں پا پنچ کے یو گیا دلے ماتوں کھوما تا میں نکڑ بیا وایا نو نو دا سا گپتے جوڑی گائز ٹول ڈبل ٹیپ تیس کے لگ ڈبل ٹیپ تیس کے لگو شرمے گے دے لڈن نہ لگو شرمے گے وہ یہ جنے پڑا ڈبل ٹیپ کے تے تسو لیپ نے شیر کے ڈبل ٹیپ نے کرے ڈبل ٹیپ تیس کے شپت ہو لگی دا غسی شی دا جنے نہ دا وہ تے نہ جنے پاور گو ڈبل ٹیپ تیس کے کنگا نندا میچ را باندې او ګټه کینګ پلیز ڈبل ٹیپ تیس کے ټول ڈبل ٹیپ دا غسی تیس کے دا غسی ڈبل ٹیپ فل تیس کے دا غسی دا اشان منمو زما مشادی تا ګوره هر ټیم زنا استم ڈبل ٹیپ تیس کے تاسو نه کوم کا چیلنج را کو چیلنج دی دی می خه مال چیلنج را کو نن به تی ګټو فل ډبل ټیپ فل ډبل ټیپ فل ګورو ما تا ګورو فزول مټه لري ګټه سره پلیز د فزول مټه لري فزول خبره وی ګټه چیلنج درا کو ګورم چې ته ګټه کو زه ګټم زه ډبل ټیپ فل تیس کې منوالو فل ډبل ټیپ فل ډبل ټیپ ان شاء الله زما د سیمینوال دي چې ما بخار کینا ما ما باندې بغټي ما مینوالو ته پرې خینا ډبل ټیپ ته 30 کې مینوالو شیشه ټکه مینوالو ډبل ټیپ درې دلې دي شیشه څوک نه ټکی دغه سي ډبل ټیپ 30 کې دغه سي ډبل ټیپ 30 کې ټول ډبل ټیپ 200 کسانه ډبل ټیپ لګ 30 کې ما سره جګړه کی ته جګړه وایې په ظلم ټریګا غوی ختی می ختی سمه خبره کوي غوی خوبتی کټه خبره کوي غوی برا پاس یو ماته خبره کوي ته کټه برا پاس یو ماته خبره کوي کټه غوی ته ګوره خبره دی ګوره چپکین کټی ته ګوره خبره دی ګوره منه میروانو غوی برا پاس یو ګلاله سره وزن سم کټی برا پاس یو ما سره خبره کوي کټه ته یو کټه فزول مټاريګه فزول ټريګي کټه دوستانو یو گیم کو پتی جنے ما گیم آتے نکڑے کنا قسم دینم با میں گلا لینی دا یا دما سمین ون لی دی چی ما بانی با گیم خار کی صرف گورا ورتا چک زڑا را گئے اخ دغا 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 چک ما تا تنی زمان دی سمین ون لی دی منن جی منن سرو یرا کینگا دا جنے با مڑا کونن ما سکنی شو مڑا کولی پوشوی کنا ولې نشمړه کولې صرف ګورا ډبل ټیپ تیس کې شیشه ټکا وې دا کټی نه دا کې دې کټی نه ومېج غټم پردیسی ویلکم شو پردیسی او پردیسی خپل بند کا و یک وای غوې مکه کټه وای تا ګورا غوسه شو ګایز ثانک یو مننه جو ځخان ستاسو د کټی باندې غوسه شو ته یو کټه کټه ازمر کټه کټه
مال دې خبرې راځي خو نه ویم نه یو می فنس کې به احمد ویلکم شو احمد دا دې خبرې دي کټې ما پدې چې نه دوا ګه ما ته نکړ کنه پدې زه ورا به پدې زه دا یا چا دا چا ګیر باندې ما ته چې پنیشمنت نه ورکم په ظلم ټارې ګم د بانګې ګیر باندې ما ته کو د چرګې ډبل ټیپ دې سکې نو بانګې کوم ځای نه ګیر وړي دا ستاسو بانګې بچي ولې هغه ته خو چې بانګې چولي خو هم درته چرګې ما ټول نه ته وبخلې ته وبلې خلک ته چرګې هغه نه مونډه دې غزه تا ته بانګې هغه کړې هم کسا شي بانګې هغه چوري درې دا دې چې جګړه نه کوم خدا مړه ما سر تیز تیز لګیا دا اوس دا پاسې دې وی پدی پړ دې سایه دا دې پړ دې ته وګوره دسه سایه دا پزول ملي کا کی ما یاره ودا دا بانګي اگې دا ګور دا بانګي اگې دا دا اوس کو ویل چې دا بانګي اگې لا اله الا محمد رسول الله شي دا بانګي اگې دا بانګي چولې کی نه مړي دا قسم دې ته خړو بش بانګي چولې شي سر پاسې زم بانګي چولې وا وا دا دې بانګي اگې چې وا بیا و دې یو شپک مې څه خپل پاسه بانګي اگې چې کنه مړي دا بانګي دا بس دا بانګي اگې د رښتیا وې هاو واکي هاو چې بانګي چې کنا دوستانو رښتیا هاو څه څنګه بانګي د دې بانګي جوړېږي چې واو دا څه هر ته مګې نه چې خو چرګې هر ته مچ یو مننه ظفر ما دا ته نو شي کې واچولا حقیقت وی وځه کې رات خپل وکړه ښه بشوي هاو د اوس را دا اوس دا ټاپک چړو کنه د بانګي بارا کی صحیح ده زتا ته هم چې سنگي هغه چوري وا میچ پلی کا پنیشمنت پسو پنیشمنت پا تین کې دی پنیشمنت اوس د بانګي بارا کی خبر کو د چرګي هغه چی هغه غونډه مونډه ته د بانګي دغه لرا لیمنال ډبل ټیپ سره ته بانګي در اغست ځان نه د بانګي او چرګا جوړ کړی ز پسې مو ته پسې بختور کرے بانگی اگے کلم پتی نے کو پدې خولي کې وېګ دی زلېوانه ما دغه بانګي چولې زه خو نه باندې راغلی کنه ستا پنیشمنت هم دغه دی ځکه چې ته ار ټایم ټاری غرا ټاری غ پزول ټاری غ او پزول ټاری غ زه تعالی نن خول بندو خو لېوانه نیم چې د بانګي کې ماتو پته نه لګي د بانګي د کو د پیری ګایز چې سونم کا سانې ټول ډول ټیپ کې سونم بس لری کمنه